حسین حسین جنگ بنکوی کت کی سکناوی جنگ بنکوی تلوی وڑا بکراوی بیا د نبیا یم ابو سکر بلا ورور طاقت جنگ پارا رداوی یا گشورو پارا ظلیم ورتاوی لوڑوی یا مزدگار وی ورور اسرائی وڑا سناوی جنگ بنکاوی کا مخنی وینی روشی اما ابو سورو رہار چورا تنسکاوی یا زون بمرکم گشواری چوک ورنا خلی یا علمدار دنیا کی چپارا زنداوی زجم دائیوم سکینات کلی سریوی یا کربلا درتا ڈاوم کسام داوی آئی پریاد وکوئی یو پریاد وکوئی ود کربلا مسافر حسین متمیان حسین مدینہ دے بادشاہ حسین دو وڑی لور تچی آئی ودما قدر منی لوری وہ سجایا لگ پخور نتللزداکا یا وہ سجایا لگ پخور نتللزداکا وڑی لوری لگ مزل پیدلزداکا ودمو وڑی لوری دس پین مخلق تور خوبرونی کی گدا دس پین مخلق تور خوبرونی کی گدا سکینہ لوری ورورو جوڑی دلزداگا کلا کلا ریگ چواپ وڑ سار لے یا کلا کلا ریگ چواپ وڑ سار لی لوری مونپ کرار بیلی دلزداکا توچ مونپ بیلویشی مروی لوڑوی تو چمون بلاویشی مروی لوڑوی یا لگ پسار وڑو لسنو کی خلالستاکا مازدگار وی
یا مازدیګر وي مخ د سور وي اکبر نوي لوري لګ لګ شوارو خلص اول زده که لوري شو می غریبان وي پلار د نوي لوري شو می غریبان وي پلار د نوي لګ د خاورو بلختو جوړول زده که و د ما قدر منی لوري جنازې نه د پلور څنګه بلیدای شي یا جنازې نه د پلور څنګه بلیدای شي ټیټ ماښام وي بیا خیمو ته بوتلل زده که د ماښام تیارې شروع شي ګوښاري وړي د ماښام تیارې شروع شي ګوهري وړي یا لږ پروتني دا بوس په څول زده که سیدارې په د زړه وینو سره لیکئ جناندار کی د مرسی قبله والزکا